वारुना अवाल ज़द अफ़ल खान अनवर सैफुल्लाह खान और सरा खान इशाम इनामुल्लाह खान और नूर चिचो दा तदराना मेहमान रागले दी काद डिस्ट्रिक्ट में नाजिम दा मुलवाल इकबाल हुसैन खान अहमद जान खान दा का फरीद खान दा का जावेद दा तोता अरकलाय वायु अदो का मुड़ा खुशम दे वायु मुड़ा हो प्रोग्राम दे पबल लेवल वाले जो रखना वो कुदरत नवा फसा प्रोग्राम यो वर मुड़ा कैसन सा ज़काची बराना तुंद्राना मुड़ा से खराब ना ओ खैर दिन माँ कौन तर खैर होता ही अरे माँ तो खैर दुनिया ताई गवेला जो बरान ने कर सलाई वो मुझे तो तनास तो मुझे खान मुझे तो सलाई उधर तो तनास तो हाजी शरीफुल्लाह खान जिंदाबाद नाज़िम हाजी शरीफुल्लाह खान जिंदाबाद नौज़द वारो तो खैर जुने अगर कली कम अस्तर मुसरार उतर कलाए वाया खुशमदेद वाया दो डेरा डेरा शुक्रिया अदा करो के दो नंराला अमूर सरदा का चेहरा अस्तना अमूर इज़्ज़त का कदर है उनका खाना वक्त कम ता खबर है हो बता सो कहो और युद्ध में किसी इज़्ज़त तकाओ के अमूर से तरफ़ेल जुने अगर कौन सा चाफारी इज़्ज़त अकदर वाली अगर दौलत अदे हुकूमत अदे बल्ला चुच की समूजी नदी मां कता तलाश दर करे दा खान हम माता दा पैसा दर करे दा ता पता दा च बगैर लालच बगैर ओदे बगैर इच की सो माता दा सरा शमूलियत कराए दा इच दीवान माता दा ने कराए दा नजर ना वो खान खाली वक्त साथ तक चे खबरदार वसा के चेहरे मात्र गुरु अजीज मां गुट कौम दा लामात को कौम चे चोक दरलाई चे माता ट्रांसपोर्ट राका ता परती तो मां बता नस्बती लास्ता ना मां कौम सराय दरलाई कली चे मां कौम चे माता नल कई ना प्रेशर पंप राका ता वर्क मां बसबती इंशाल्लाह सदी आ रही खुला मुखाविना होता कहूंगा ओए वा की सफात तक चज़ई इज्जत पर लगे अते मां कौम इज्जत पर लगे दा मुस्तफा पदरान नजर गोरे इंशाल्लाह ता सब मुड़ा पदरान नजर गोरू हमेशा से पर मुझे मुर्दा से फुलाई कहूं che चरंगा ता सो मुख से फुली हो ता सो पे बद्रेवर चागू वाले भागत है तो खजुने न वजे मुंह फाड़ा और मुर्द अल तक जे पोइसु जे चे इज्जत नस्ता ए मुर्द तरपुने पे कदर करलू नो आखिर मुर्द दाव करला जे बे आय मुस्तनिस दो द मुर्द हाय तरपुरकु हाय मुस्तद रफंदा फांगा जे चौस वा मुस्तद दा बात जे मुर्द पला खाली तो सर बरकरार उसातू खाना यो की साथ तक चेमुड़ा कौम तबा नोरे मोइचे मुतर बेनस्ता ओज़ता तनंदा तकल जुने कौम पर यो सवाल को चे हुकुम द नश कुम पे इज्जत माता ता शमूलियत ता सरकरायदा ता कदर मा करायदा नन बेदा मा कौम दा से कदर इज्जत किया che par ilaqe che par ji che par shar che ges hamda poyo tak khel tuna ghazni khel kausal di chala ges marumadi pala kai che ges ta pala rang che ges ta nan par shabas khel ko ke zuban de ges wasa zatana da puzor butal ba ko khan che ma kom ta ges ta kya kaga tuma wot pin puki mat kare puki mat je wo kana khumar ta ges ta kya ges ta na khwana par kom para दाने जिसे फुल कली पारा वाला मंसूर माविना दा उमर माविना दा समंदर माविना दा
تر خیل باوینه دا غزنی خیل به تر پور عزیز دا وینه می دا غزنی خیل دا ورکمائی چی اعتراض نستا چه پا کون چی گیس نستا و زخان دا گیستانا پر دور مطالبه کن اتاسو دا گیس پا طرف پانده چه قدم اخیستای دا مردا وایو چه اولا دا گیس پوشتا وچی زکا چه دخ حکومت زیره وزی دوڑه دا ایغا چه اولا نای قدم مردا اخیستای دا گیس دا اولا نای قدم مستر واخیستا سی خان په دوم نمبر باندې مشکله ډېر ستر تعداد چې دا ډېر ستر کلای دا نن سبا خو چې ایم پی ایس صاحب له ایم این اے صاحب تا ته که ویل وکړي نوکري به وکړي بیا چلی نه ما یو لس دولس کاله سر چې نرد نه یو سکیم کړی و بورینګ مې کړی و په خپلو پیسو باندې په پینکوني کې مې ولګاوه اگر بورینگ تر ننه پورې لا یو میخ نه خراب کړای اگر دې کلی ته اوبه ورکوي چې شکر د موږ خپل پریشر پمپونه دي هغه اوبه خدای راکړي دي موږ ته نعمت خو واضح معنی موږ چې داسې دي چې هلته د پریشر پمپو اوبه نشته نو زه تا ته سوال کوم چې هغې واضح معنی لپاره موږ ته یو بورینګ راکړه سولر بورینګ راکړه زه تا نه جان خپل جان نه د خپل اگر ایچ مطالبہ نہ کہو وہ چھ قومیت پر مطالبہ نہ کہو ما سره نه مانے خان زتا سره ایچ شای نه مانو سبا دی جگدا کی نہیں زتا دا سوال کو کہ ما سره دا کیسے نه وکا یہ بادا اسامی الله خان دا او کتاسو خپل برادران یو شخانان تیر سوی او شیخ کارونه وکړي دي او نن سبا داسې کېنده چې څومره ډېر کارونه کړه د ورځې سړی ډېر نظر انداز کوي ځکه چې یو کور چې څلور وړه وي یو ته خو اوس یا درې ورته نو اوس بیا درې ډک شوی موږ دا تجربه اوس مخان په بندګانو په خلکو باندې یو خدای پارېږي انسان نصیب پارېدای خو دا یوه مطالبه نه کوو چې څومره ملوثه کېږي قومي چارې کوو نو خدای پاک په تاسو ته دغه اجر درکوي ما دا یو ځای و چې تاسو ته مې سوال وکړه اته لکه لس لکه روپۍ فنډ تا سره کړو لس لکه روپۍ ما له جیبه په ولګولې خو نن مې کلي ته دا سهولت جوړ کړی ده چې جنازې مو دلته دي جلسې مو دلته دي اجای مو په حفاظت څه انشاءالله موږ چې څومره لږ هغه کېږي د قوم سره بیا کو او تا نه خان دا سوال کو چې ما قوم نظر انداز کوم ما قوم سره هغه کوه انشاءالله دا ته وګوره نن نه بعد تا ته زه مبارکي درکوم چې ته موږ ته په 75 باندې څوک دریا که ته درېږې بیا خو ډېره ښه ده که ته نه درېږې مولا عیسی مینه مولا خان خوښ ده او چې څوک در ودروه نه پیل شي بیا وایه چې دا خو تا ته اوس ته مبارکي درکوم انشاءالله موږ به ورته پاسي ادا دې خپل هم کوه موږ به هېڅ راغلي در سره که بیا به د مخته ریزلټ پرېوځي که چېرې ته نه موږ نه ورپړسې خو که دا دې بیا غوړه هغه تا خپله چار ده موږ نن نه مبارکي درکوو خان چې ما قوم به دې ګټي لکه څرنګه چې زه ګټلی یم په ازادي صحت سره ولاړ وم پیسې خو هر چا نه اخلي خو ووټ یې ته غریب بنده ته ورکړه عجز بنده ته ورکړه چې په داسې نیټ مې وګاټه چې لکه چې چا نه ده ګټلی نو زه تاسو ته خان په اخره چې یو دا سوال کوم تاسو ته ډېره ډېره شکریه ادا کوم زه د خپل قوم پره دا چې سوالونه مې درنه وکړه د پوریا کو خدای مو وساته که نه مو کړه پوره ما خو خان تاسو نه هیڅ د عهدې لالچ دا نه وکړی تاسو تیاري وو چې خان دا ووټ راکړه موږ به مخته قدم په واخلو تا به مخته کړو خو ما ته تیاره چې خان ما د لالچ هیڅ کیسه نسته ما چې تاسو کښلي یو ور مې لاس درکړه بیا هغه زه کښلی یم ما ورته چې ما د عهدې ما د هیڅ دولت حکومت هیڅ لالچ نسته خان یې تاسو کښلوالی موافقه ده هغه ورته یې وویل اصلي څه د دښمنو لارې الله دې تا ته کړي لار ګلونه اما په ژوندون کې تر نه ګل غوښتلو تا مې په قبر کړه انبار ګلونه اما ساده مروت ته نیت کتلو ملیاره نه مې دي په کار ګلونه